فيديو كرا لي نبيع بعمره. جلدی اٹو زارا جی دینا کل چاخت سے کے افغانستان شاہ تو خود سے گڑ گڑ بلڈنگ گان دیے سنگ تیرے تیرے سو کی دی کل چاخت اخو گور انگریزانی بربندی ولا دی دی بربندی کما گور اخو گرے انگریزان زان ہاں ها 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 پدیشت کے خلق پارٹی ہم لذیتے پا کلامبول لراوانے جسو خیاش ہے دا پا دستما کا وکانا دیسو بولی کے دو تاوو میں کاننو تاوو میں رازا خیراش اے گلچاخہ تا خوک اور انگریزانی بربندی ولاڑی دے بربندی لامبے جباغی سکم رازا تسکے چل تزی ما آغل تا شپلا بلوش کی سن پلاشتا کیا گئی کی چوڑی آو ارسکو کشتا بخاو دلی میدی پا کے خود تنگ بای پدا چا خد زر کو مال سنی میتیا چا چوبو تا تن نشو چوبو چا خد چر تا روانه سم پو ڈبار ظالمی خلق بگیرا ولا میورا ولا ما ویڈیو تاو کڑے کنا بولی فلمانو کیا کیمرہ تاوی نظر تاو تا تا خپت دا چې د میز زما لپاره سوره امپورټنت ده مګر زه دوه بس وکم گیم نه پس براغلو دا خو پوره شپه چالو د شپې ډیر خوان کوي دا ورځ خوان نه کوي دا ورځ یار سخت کاری خوان کوي کنه کله کله پکې لګ دي چې ما ته پته ده خو لګ ډیر خوان کوي نه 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 دا
साइड पे, इधर कोई नहीं उठाता, उधर साइड पे रखो थोड़ा, ऊपर ना कुछ पानी नहीं आए। मोबाइल बदल आने लूसी आता से मैं जा मोबाइल दे आने डूबने से गरीब खजर ताला वे सूखा की वर दे बखस ले वने हम दखले पोरता वान बको بس قديم هذا يا شبيخ كاري شبيخ كاري اه زطاب كرا ولا ممكن اوديه ولا شنو شو تو خرك طانا بخبل اساسا انك بختانو خبري مكوا ها نينا بي مسكي ولد بيرزن رالي لسه تكوكوي السلام عليكم جران کتن کو د یوټیوب ملګرو سره تاسو ټول خیر ټیک ټاک کې کتن خدي زنن راغلی یم جنیرا بیچ تا لامبل لا او د زیات نو لامبل او سم خوشاله هم یم ما چلو مریض ما ورکه چې کتن کسر پکې ورکو ته شانت دی لوګ جوړ کمن جی کتن کو تاسو کته شه سمره خپل ویوز دی او سمره خپل او بدی او سمره خپل ما هول دی حال خو ډیر زیات فن راځي تاسو نه نه خبر تاسو له فن راځي کنه نه او زما امید دی تاسو له بم فن راځي او دا پکې نه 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 ورکی لام دی برج العرب دي ما كان دوبا بشمع ماما بس